الرحمن الرحیم. زمونږ دا وروڼه د شریف آباد پر انسانیت تنظیم د طرف نه لګیا دي. دا بارک صاحب دی د شریف آباد د ښکلا لپاره او دا محنت کوي، لګیا دي شریف آباد کې داسې رونق جوړ شي. نو دا بارک لګیا دی، دا زید دی او دا زمونږ چې کوم دی دغه دی عبدالستار صاحب دی. نو عبدالستار صاحب تاسو د دې بارک څه وایي؟ دا لکه لګیا دی محنت کوي که نه؟ بس انشاءالله ډېر ښکلی پروګرام روان دی. شریف آباد د ښکلا لپاره مونږ یو کار شروع کړی دی. تقریبا هغه به انشاءالله اوس لږ ساعت کې به اوس ختم شي. کوم چې واده کړی وو چې مونږ به د شریف آباد دواړه سایډونه چې سړک دې له به سپینه چونه ورکوو. بلکل د ایاز د دوکان نه واله او د نانا د دوکانه پورې مونږ دغه کړی نو هغه اوس چې دی نو هغه پوره شو او دا کار بس روان دی، کار روان هم دی او د دې نه وروسته به مونږ انشاءالله چې دی نو دې دوکاندارانو ته به دغه ورکوو، باسکټ یې ورکوو چې دوی دا ګند چې دی دا باسکټو ته غورځوي، د دې نه دا ګندګي نه جوړېږي. او د دې سره سره چې دی بیا به دې دوکاندارانو ته مونږ دا درخواست کوو چې دوی خپل دوکان مخې ته کم از کم یو دوه ګملې شي دا کېږي او د دې سره سره خپل دې دوکانونو شټرونه چې دی دې له ورسره که چونه ورکوي، رنګ ورکوي چې دې سره نور هم ښکلی شي. که چېرته دا شریف آباد د جمعې په ورځ چوټي د اکثر د دوکاندارانو دا به ډېر ښکلی ښکاري او بهر نه چې کوم خلک راځي میلمانه په هغو به ډېر ښه اثر پرې باسي. نو انشاءالله دغه کار روان دی او دا ستاسو تعاون دی زموږ سره، زموږ د شریف آباد د خلکو تعاون دی. د دې په مرسته باندې مونږ چې دی نو دا کار کوو لګیا یو. دغه ستار صاحب چې کومه خبره وکړه نو دا کار روان دی. دا بارک صاحب دی، بارک صاحب کارونه خو تاسو ماشاءالله شروع کړی، محنت ډېر کوئ، لګیا یې هلې ځلې شروع دي. او څه به وایې دې ملګرو ته به څه وایې، څه میسیج به ورکوئ؟ دا به وایم چې شریف آباد ښکلا شروع ده، ډېر کار ورته مونږ وکړو، نور ورونو ته هم خواست دی چې زموږ د شریف آباد کم از کم لږ ډېر کار خیر د یخ دی د ورځې زندګي نه الله دې خلاص وکړي ګند په لاره باندې باسکټونه به خیر د وشي ماشومان چې یو پرې راپور کړو چې دا ګند د باسکټ دوره کړو نو دی به بیا خپل کور خوشحال باندې ډېره مهرباني. دا د ایازو میګاواټ مخې ته مونږ لګیا یو، دا کار شروع دی او هغه هم خلک دغه یې کړی دی، وختي یو ډېر غټ کار کړی دی د شریف آباد د ښکلا لپاره. خپل د دوکان مخه چې کوم دا هغې کې به انشاءالله دا یې تاسو کمي نه په دې کې به انشاءالله بهترین چمن لګي او دغې سره سره به ښه ښکلي بوټي او لکه ډېر یو بهترین دغه به لګي. دا د ایازو میګاماټ دغه چې کوم دی زموږ سره ولاړ دی، انر ولاړ دی جي او دې نه هم یو څو پوښتنې کوو چې دې دغه په باره کې دی څه وایي. حاجي ایازو صاحب تپوس دغه چې دا کوم کار روان دی، دغه کوم شریف آباد ښکلا روانه ده، ستا د دوکان مخه جوړه شوه نو لکه دا په خلکو څه اثر پرې باید څه میسیج به ورکوئ نورو خلکو ته چې څه طریقه کار وکړي؟ زمون اصل مقصد چې دی صفایي ده، ښکلا ده، که هغه په دې جوړ ده او که هغه نوره ده. موږ به خپل کوشش کوو چې په هر ځای کې صفایي راولو، ښکلا پیدا کړو. زموږ مین مقصد ښکلا ده. نو په دې کې نور زه څه نشته زما، دا مخکې هم پاک و صفا و، خو زه شینوالی غواړم. بوټي وکرئ هر ځای کې، کوشش کوه هر سړی یو یو بوټی کروئ، کور مخې ته یې که دیرې مخې ته یې چا اوس رسي پردي ځای کې کرئ ثواب دپاره. صحیح خبره ده. زما اوس مین مقصد دا دی دلته بوټي کرل، چمن چې دا طرف ښکلی ښکاري. زما نور هېڅ څه فایده نشته، مخکې هم ښکلی و، دوی هم د هغې نه څه یې وخت نور دوکانداران هم زما خوا دی، زما په دې طرف باندې دوکانداران سره غټ غټ جیګونه دي، هغوی له هم په کار دی چې دو خپل مخې ته ښکلي ګلدانې ولګوي، ګملې ولګوي. ټیک دی جی. که نور څه دونه نشي کولی نو ګملې لګول په هر دوکاندار باندې فرض ده چې خپل دوکان مخې ته 3-4 ګملې ولګوي، په هغې کې ښکلي ښکلي ګلونه ولګوي. دا نشي کولی. زما سره خو خیر ماشاءالله ځای غټ و، زما خبرې وکړې خو د شریف آباد د تنظیم په باره کې تاسو څه میسیج ورکول غواړئ؟ دا کوم کار چې هغه شروع کړی په دې یخنۍ کې که ورځ ده که شپه ده لګیا دي خپل یاري ځلې کوي او دا نوجوانان راوتي دي، نور څه مقصد نشته په دې کې، دوی څه پیسې نه میلاوي، بل څه نه میلاویږي، خو خپل صرف د ښکلا لپاره دوی لګیا دي او خپل هغه هلې ځلې کوي او منډه ترړوي. نو صرف دغه میسیج دغې لپاره به څه وایې تاسو؟
ماشاءالله فلاحي انسانیت تنظیم چې کوم هلکان دي زما زیاتر کلاس پیلو دی هلکان وګړي دي او 75 پکې زما کلاس پیلو دی نور ټول زما ملګري دي اشنا دي نو ماشاءالله دی خو حضرت اکبر یا د کار کوي شریف آباد دپاره کوشش به دی کوي نورو خلکو له به هم کوي یوازې شریف آباد نه ضروري والن سره زموږ شریف آباد اهم دی نو زموږ ملګري له پکار دي چې نور چې څومره ملګري دي هغوی په دې کې تعاون وکړي دوی سره چونه لګي بل څه لګي دوی سره یې تعاون وکړي ډېره مننه تاسو د فلاحي انسانیت تنظیم په باره کې څه خیال دی د دوی څه هلې ګلې دي بسم الله الرحمن الرحیم د دوی د تنظیم خو ډېر یو ښه کردار دی د شریف آباد کې خصوصا ځکه که تاسو وینئ زموږ د شریف آباد ایریا سیمه دا ډېره زیاته خرابه شوې وه او په دې کې د ستار چې کوم دی او د سربارک او د نور ملګري څومره چې دي دوی ډېر زیاتې منډې تړلې په دې کې ووالئ د دوکانونو چې کوم سایډونه او هغې خلکو د چونه کړل رڼاګانې دلته خورې کړې په شریف آباد کې او انشاءالله دلته څومره کسان هم د بهر نه راځي او دا ښکلاګانې ویني نو په هغو به ډېر غټ اثر پرېږدي او هغوی به هم دا کوشش کوي چې یاره مطلب په شریف آباد کې ګوره دونه ښکلې ښکلا ده نو موږ به خپل یو دغه هم کړو او نور خو ستاسو د مخې ستاسو د دوکان مخه ده دا یې لګیا او دوی پکې کار وکړو نو د نورو کسانو هم زموږ دا میسج دی چې څومره هم دوکانداران دي که هغه دلته دي که په هر در دي نو خپل مخې ته یا ګملا یا داسې څه شینواله پیدا کړئ چې لکه مطلب هغه ایریا په ډېر زیاته ښکلې ښکاري نو بهر نه چې څومره خلک راځي په هغو به ډېر ښکلی اثر مطلب د هغې کېږي او هغو به هم لکه د دې نه دغه دي چې نه مطلب مخکې به هغو هم دغه هرې ځلې کوي د دې سره سره دوی نور څه خدمات دي د شریف آباد دپاره دوی دا خدمات هم دي څه چې هغه خدمات خو دوی دا دي هغه کوم بلډ ګروپ چې دوی دغه کوي هغه بلډ ډونیشن نو د چا جیم کله دغه وینه پکار شوي دا هر څه شوي دي نو ښه باقاعده د شریف آباد تنظیم چې کوم دی هغو ته مطلب لکه ولاړې په هر سخت کې